نن خو دا پروگرام وشو دا یو جوړ شو دا ګیټ د نن ګر مقصد دا دی خو دا بیوټیفیکیشن دی خو دا بیوټیفیکیشن نه علاوه چې د دې ځای نه واره له تاثیره پورې په دې کې پارټیشن وشي او په دې منځ کې څه نه څه یو باونډري جوړه شي چې دا د هسپتال مخکې ته د تحصیل مخکې ته یا دا نور چې دې ته ګاډي نه ودرېږي دا پارکینګ ایریا ختم شي دلته آلریډي پارکینګ شته هغې ته به خلک ګاډي کوي د دې سره به دلته کې څه نه څه په دې روډ کې په دې روډ جام کې به څه نه څه سهولت خلکو ته پیدا شي زمنګه د خوازخېلې د بجټ چې مونږ کله راغلی یو نو چی پور سمټینګ خو شا چې دی مونږ اولنې بجټ پېښ کړو نن مونږ الحمدلله چې پتلو کې یو مونږه چې لا پاسه 21 کروڑ بجټ پېښ کړل دا د دې کوس لرانو دا د دې ټی ام او سي سره زمنګه د ټی ام ای د مکمل سټاف او زمنګ د ملګرو دا مهنت ته مکمل سټاف په په کوششونو باندې دا او په مهنت باندې نن الحمدلله په خوازخېله کې په شین کې په پتیپور کې په میادم کې بلکې په ټول تحصیل کې الحمدلله تاسو سنیټری ورکر سي کوي چې هغه خپل کارونه کوي هغه دلته سوزکی ولاړ دي ټیکټر راغل دي دلته نور ګاډي راغل دي دیم پر ګراوندز منګه غسلی دي یو انسان دې غدن نه جوړ دی مونږ ولا شو دې سره کاو پاوډر وکړل دا ټیک خبره ده د دې بيماري ختم اور پکاره او بيماري د دې ځای صدا دلته کې د سینیټیشن پرابلم مونږ تشته دلته چې څومره تجاوزات دي په دې فازه کې لري چې تجاوزات په هغه چې دی ولا سچې نو هغه هر شی پولیټیسایز کیږي دا پولیټیکل خلک چې راځي چې دا بار بار وینا کوي چې دا تاسو دا مکوې دا مکوې زه هم دا پولیټیکل خلک دې میدان نه لري دې دې یو کار دی موږ د دې نه کار وړو